قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. سورة مائدة آيات نمبر 87 درود شریف ہوا ہے. دا سورت چونکہ پاغ سورتوں کے دے چ دا آخری دور کے نازل شوی دی، دے وجے پدے کے لگ دا حرام حلال دا باس دیر دے، ذکر چی شریعت کے دا دے خبر دیر زیاد اہمیت تے، دا خوراک پا سلسلہ کے دا حلال و سیزون دا خوراک و دا حرام و دا بطان دا بچ کولو. اليوم اکملت لکم دینکم آیت چی دے، آگے کے دا حلال و خوراک و دا حرام و دا بچ کے دو ذکر دے. دل تم بغا دے بار نشی ہو رہے تو تیز کا لگ. دل تم آغا قسم لآیت تے، یا ایوہ الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا. خدا دا چھے دل تکی دا غی و بلا پہلو ذکر کی گی، غدا دا چھے بعض اوقات حلال سی زنا با پا جاہلیت کے خلق و پزان باندے حرامول، نوچے سنگا حرام سیز حلال ول تبعید او کفر دے، نو دقشان حلال سیز حرامول دام دیر لوی تبعید. شرابو تا حلال ویل کفر دے، خو پیو تا حرام ویل دام تبعید. نو دا خبر ہے دلتا کہ دا دے دا پارا کرے دا چھے پا جاہلیت کے با دیر کرتے خلقو یو شے پا زان بانے بند کر، نو دا غیر منع اکڑا چھے داؤنو کیا کر رہے. لا تحرمو ما احل اللہ لکم، تو یہ بات ما حرام نکے پا زان بانے گورے آغا پاکی زسی زنا چکم اللہ پا تاسو حلال کری دی، خدا دا تازات کری دی، نو تسو کے چھے پا زان بے بند کے، یو خود علاج دا پارا بندو یا خود جدا شے دے کرنا، نو آغا خود تبی نکتہ نگاہ سارا سڑای پا زان بانے بند کی لکا شوگر والا چھے پا خواگر نخوری، نو خود زان لخبر دا. یو جدی تا حلال تا حرام ویل، نو دا قریب دا چھے کافر سی سڑے، جو سڑے دا خود قانون بدلی. ولا تعتدو، او دا حد نت سے تیرے مکوے، دا یو آیت کی راگری، ما جعل اللہ من بحیرت ولا سائبت ولا وسیلت ولا حام. جاہلیت کے بے اعلان اوکا چھے دا غوا بند اشفا پا مونگ بانے، نو دا دے با نا پیس کو نا بے غو خاکرو، دا اوخ پا مونگ بانے حرام دے، زکا دا دا فلان کی بود پا نم بانے مونگ ازاد پریخے دے، دا فلان کی ساروے مونگ دا فلان کی سیز پا نم بانے ازاد پریخے دے، نو بے بے غیلہ کو تینا وروڑے. نو دا دا اللہ پاک حلال سی زنو تا حرام ویل دا تبایی دا. ان اللہ لا يحب المعتدین، اللہ پاک دا حد نتیری کہ ان کی نخو خی گورے. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا،
او تاسو اخره هغه سيزونه چې الله پاک کم تاسو له درکړې دي د رزق په تور باندې او حلال دي او طيب دي. حلال طيب حلال خو حلال ته وي، طيب پاکیزه ته وي. نو زده دا مطلب دی چې کم سيزونه د سره حلال ني نو هغه خو طيب نشي کېده. چې کم شي بنیادی تور باندې حرام دی حلال نه دی نو هغه طيب نشي کېده. خو ډیر کرته بداسي چې یو شی به خپل بنیادی اعتبار سره ای حلال خو طيب بني. لکه چیلې دی، ګډ دی، غوا میخه دی، چرګ دی، نو دا د خپل ذات په اعتبار سره خو حلال دی کنه، حرام خو نه دی. خو د دې د حلالولو هغه طریقه شرعي نه وي نو دا شی حلال دی خو طيب نه دی، پاکیزه خو نه شو کنه. لکه اندو حلال که او یا اړو مسلمان حلال که خو کلمې پی ونه وي، او یا بې د حلالې نه مړ شه دقه شان موزار شه، نو دا سیز خو د خپل ذات په اعتبار سره حلال و. خو چونکې د ده د مرګ هغه طریقه شرعي نه وه، د دې وجه نه دې طیب نه دی، نو بیا هم خوراک جایز نه دی ګورې. د دې وجه نه چې چیلی چیلی او غوا میخه او دا سیزونه مردار شي نو حرام شو، ناروا شو. نو د حلال معنا دا ده چې هغه د خپل ذات په اعتبار سره حلال وي، او د طیب دا معنا ده چې هغه پاکیزه کړی شوي په حلالولو سره، او بیا پرې د خدای نوم اغېستی شوي، مسلمان حلال کړي، او چې کومه طریقه د حلالولو ده نو په هغې حلال کړي. که یو سړی پیړو کلمه ووایي، سړی مسلمان دی، کلمې هم پرې ویلې ده او چاړه یې هم راښکلې ده، خو هغه چاړه ولې په مره رانه ښکله، یو تیره توره وه سره و بسم الله الله اکبر، او د ملا دا منځ یې ولو او چیلې یې په منځ دوه کړه، نو حرام دی، مردار دی. ښه، ځکه چې هغه کوم رګونه اصل په کټ کول په کار نه کټ نه شو. نو دا ټول شرایط په پوره کوي، نو بیا دا حلال هم دی طیب هم دی. نو دا خوره د هیڅ سیز نه چې دی نو معنی نشته چې کوم شی د خدای په خدای او د خدای پر رسول په نیز باندې جایز دی. ساده خوراک او معمولی خوراک دا د شریعت حکم نه دی ګوره، په دې ځان پویل غواړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ساده خوراک کړی دی، ساده بس معمولی. نو د دې اصل چې دی که نه، نو هغه دا دی چې یو ټکی بس د کول په کار دی، که هغه ټکی ذهن ته راغی نو بس دا مسله به حل شي. او هغه دا ده چې شریعت غواړي بې تکلفي، شریعت غواړي بې تکلفي، چې په بني آدم کې د تکلف نی، تصنع مصنوعیت تکلف دا دې نه کوي. نو د دې دا مطلب دی چې خو چې خو څه وله مخیې له راغله نو بس هغه دې اخري بس. نو که کور ته راغلې او پیتی پخوه نو دا اخره، ساده شی دی بس. او دا د شړشم ساک او دا د غندغه سوتی د پالک ساګه او دا پنیر کاو بس، خو چې سکی ور دالې پخکړي بس هغه وخره خبره خلاص شو، ټیپرې پخکړي بس خبره خلاص شو. خو که کور ته راغلې او هغې ټیکې کړې وې، اته وایي چې نه ما باندې خو تقوا غالبه ده، نو دا ټیکې نه دي خوړل په کرماله پیتی، تقوا کومه جی. نو دا تقوا نه ده، دا تکلف دی، دا هغه تکلف دی. څه ضرورت دی خو چې پخه ده نو خوره کنه. پیغمبر د خدای منع کړې ده چې نه به خورې د چیلي غوښه، منع خو نه ده کړې. دا اصل کې یو په یو بل اعتبار ده خبره ده، تکلف په بنیاد هغه نه ده، هغه په یو بل اعتبار ده. خو ابو موسی اشعری رضی الله عنه مشهور صحابي دی، جلیل القدر، او پیغمبر پاک هغه باره کې ویلي وو چې د ابو موسی اشعری په مرۍ کې داسې شپېلی لګېدلی ده چې کومه د داود علیه السلام په مرۍ کې لګېدلی وو. شپېلې نه مراد دا چې د هغه آواز دومره بهترین دی او دومره داسې زبردست د قرآن قیرت کوي لکه چې داود علیه السلام د زبور تلاوت کوه. نو دا د هغه ډېر دغه، بلکې د هغه په خاندان کې بیا هغه صفت را روان و چې که د هغه کوم اولاد و که نه، دا ټول لکه اوس تاسو خیال دی د قرآن قاریان کم ځای کېږي اکثر مصر کې، او مصر په دې مشهور دی چې قاریان یې مشهور وي. شیخ الهند صاحب به وی که نه چې
قرآن سلور اعتبارات تھی، قرآن نازل ہوا حجاز میں، مکہ و مدینہ تا حجاز ہوئی، یہ قرآن نازل ہوا حجاز میں اور لکھا گیا ترکی میں، دا ترکیانو خط زبردست، اور پڑھا گیا مصر میں اور سمجھا گیا ہندوستان میں، دا علم اغرو ندل تک دیر پیدا شوئی. نو بہرحال نو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ چے دے نو آگا تیو پیرا تچرک کی خود دا کور خلق بہت ہی خیوار چا، نو پدے کہ وہ سڑے راگے نو چی چرگی ہو لید ترخونوں کے لاس ورکلو چیزو خونو خورما ناغا و تویرا نزدی شخرا وینا جی دا چرگ چی دے پڑی رانو نو گرزی نو زا تینا دا سی کرکا گوندے کم ویرا نزدی شا تا آغا تقوی دے پا کلا رجیب کی دن سرکی دا ما پا خپل سترگو پیغمبر پاک لی دلی دے چی چرگی خوالو نو تسو کی چی تبا ویچی ما کلا دے دا تقوی دا خورا پیغمبر پاک دا چرگ غوښه هم خوړلې ده او اگیم هم خوړلې ده او د چیلی غوښه هم خوړلې ده، او هغه حدیث کې چې راغلي مشویین رته غوښه مونږ ته باربیکیو وایو. خو د دې دا مطلب نه دی چې دا جون سړی دې ته وقف کی چې بس باربیکیو دی خوري، نه نه، د دې دا مطلب دی که چېرې مخې له راغله او تاله چا د ته کیښوده نو داسې مه وایه چې نه نه دا زما د تقوا نه خلاف ده، نه خورو وخوره بس، دې سره سړي تقوا نه خرابیږي، خورا دی پسی خپل ځان وقف کول نه دی پکارا، خو که راضی مخله نو خوره، ځکه چې که مسلمانان دا وایي چې نه نه مونږ به تشه پیتی خورو او دال به خورو نو دا غوښې به څوک خوري؟ دا به تش کافرو ته لکه دا به د کافرو دپاره مشرکان به خوري؟ نه نه، دا د مسلمانانو دپاره دی، خو د دې دپاره شرط دا دی چې یو خو د جون دې ته نه وقف کوي، یو دا ده، او دویم دا ده چې دا یې د حلالو نه خوري، هسې نه چې شوکه وکي او تکیې خوري، حلال دی خوری نو خوری دے، خدای رسول منع ہونا نہ کرے نو وے وے چی وکلو خورے مما رزقکم اللہ، چکم اللہ پاک دل رزق در کرے دے حلالا طیبا پاک خوراک خورے، واتقوا اللہ الذی او دا اللہ نہ اویرے گے انتم به مؤمنون، بلکہ دا حدیث کی خدا سے ثابت تھا چی پیغمبر پاک لچا دا چیلی غوخا والا ورکلا نو ڈوڑے مو سر نوا نو تشی غوخی خوڑے، او یو پیرا یو صحابی چیلے پخکڑے ہو او پا چیلی کی دا پیغمبر پاک مخکنے دوار اخ پی خوخی وے، بس دار چاک پل میزا چی مخکنے اخ پی دیتا لیزو نم ویلی شی چلے زیرا آواتا وی سنگل شاتنے اخ پی تا پتون وی بورے، مخکنے اخ پی تا سو پتون نو وی بورے آئی تا سنگل وی، نو هغه ته یې وویل چې تا دې کټوی کې څه باندې کړی دی، نو هغه ورته وایي جی چیلې مې پخ کړی او پروت ټول چیلې پکې اچول غټه کټوی بابا، ورته وایي وی ما له تېنه یو سنگل راکړه، پیغمبر پاک دقه غوښه خوښه وه، نو هغه وی ما پکې لاس ور دننه کوو پکې مې وکتل نو بس یو سنگل مې ورته راویست یو مخکنی اخپه، نو بس هغه نه هغه غوښه وخوړه، هغې پورې غوښه لږی ګورې نو نه پورې نه، نو بس هغه اڈوکے کے خود میں تیوی بل اخپم تیرا والا، نو بیا میں تیغ بل اخپر آوانا سا نو آگے مو خوڑا آگے اگو خینا مو خوڑا آگا اڈوکے کے خود وی بل مخکن اخپا تیرا والا، نو تیوی جی چیلے کہ وہ مخکن اخپا دوخ پی آگو تیما دوڑا راویستے شاتنے تا سنگل ہوئی نا آگے تا آگے تا خور پتون ہوئی آگو مخکن اخپا مات تا سل راویستے او ہوئی تاوی مٹکے آوازو کا کنا که تا دا نه مې ویلې که نه چې بس دغه دوخ پی نو چې تر سو زما د خولې نه دا ختل چې مخکنۍ خپه راوباسه نو دې کټوی به تا له مخکنۍ خپه در کوله، خو هلته تا آواز وکړو خو بس چې ما ته وایي چې روباسه نو لاس ور دننه کړه، بس دې کټوی به تا ته نه نه کول، بس تا له تا به مخکنۍ خپې رایستې، نو د دې نه پته دا مو لګېده چې د پیغمبر پاک غوښه خوښه وه، ګوره غوښه یې خوښه وه صحیح ده، خو د دې دپاره چې سړی حرام نه کوي، د دې دپاره د پردی حق نه وایي، د دې دپاره د جون مقصد د غوښې خوراک نه جوړوي، نو خیر دی خوري دی، واتقوا الله الذي ولد الله نه ویرېږې انتم الذي انتم به مؤمنون، هغه چې تاسو په کوم الله باندې ایمان راوړی دی، لا بس دا یو خبره خلاصه شو.
اوس د قسم په باره کې یو حکم دی او هغه دا دی چې څوک قسم وخوري او بیا خپل قسم مات کی نو دې به د هغې کفاره ورکوي. مسله دا ده چې قسم په درې قسمه دی. یو ته یمین لغوه وایي، لغوه دا لغوه ټکی په اردو کې هم استعمالیږي، لغو کام. او یو ته یمین غموس وایي او یو ته یمین منعقد وایي. نو یمین لغوه چې دی نو هغې کې اختلاف دی د امام ابو حنیفه او د امام شافعي. هغه دا دی چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وایي چې یمین لغوه دې ته وایي چې بنی آدم د تیر شوي کار په باره کې قسم وخوري او دې په خپل خیال کې ریشا وایي، خو هغه خبره هغه شان نه چې څنګه د خیال او قسم یې د تیر شوي کار د ماضي باره کې قسم خوړلې. لکه په تیر شوي دسمبر کې زه پېښور ته تللی وم او په دې دې قسم وخوري چې زه تللی وم، او حالان کې تللی نه، خو دې وایي چې زه تللی وم په خپل خیال کې ریشا وایي دی، نو دا قسم یې هسې لاړ بس، په دې دې ګناهګار نه دی، ځکه چې دی خو په خپل خیال کې ریشا وایي نو ګناهګار هم نه دی او کفاره هم پې نشته، ځکه چې دی خو په خپل خیال کې خو دی دروغ نه وایي بس. او د امام شافعي صاحب یو بل رایه ده، هغه دا وایي چې یمین لغوه دې ته وایي چې بنی آدم بلا اراده قسم خوري، چې د ده د قسم د خوراک اراده اړو نه، نو هغې قسم ته یمین لغوه وایي. او هغه داسې که تاسو دا بعضې خلک دي خصوصا د کابلیانو کې به دا چلو، ولا چې داسې چل دی، ولا چې داسې چل، نو دا ولا خو قسم دی که نه؟ قسم دی. زمون خلکو کې هم داسې ډېر کرتی اره خبره باندې خدای ګو چې داسې چل دی، دا خدای ګو چې دی دا په اصل کې دی خدای گواه، الله گواه دی، نو الله گواه خو قسم دی، خو مطلب د دې دا دی چې دی خو څه په قسم په اراده خو نه وي، بس وی یې نو بس، او دې ته تکیه کلام وایي که نه؟ تکیه کلام پېژنې که نه؟ او تکیه کلام دی ته وایي چې سړی په یو اوږد خبره کې نو بار بار پکې هغه ټکې راولي. زمونږ یو ډېر ښه دوست دی، یو ډېر ښه امیر صاحب دی، یو ډېر نیک انسان دی، او د دې هغه دی ماما دی، ماما دی که نه؟ شمس الحق صاحب. نو هغه ډېر بزرګ سړی دی، خو بس دا ده چې یو عادت دی، هغه په بیان تبلیغی بیان کوي که نه؟ امیر صاحب دې ښه پوخ، نو تبلیغی بیان کوي نو بس بار بار په کوي چې کم دی، چې څوک د الله په لار کې وځي نو چې کم دی. او دا عادت یوازې د هغه نه دی، دا د بېشماره خلکو عادت دی چې کم دی، نو دا چې کم دی چې دی که نه، دا تکیه کلام دی. مدرسو کې چې استادان سبق وي نو د هغې هم یو تکیه کلام جوړ شوي، لکه تاسو په خبره پوهېږئ داسې وایي، په خبره پوه په مسله پوهېږئ تاسو داسې وایي، نو بار بار سبق وي او بار بار پکې هم دا ټکی راولي، نو د ده هم دا تکیه کلام دا قسم جوړ شوی، قسم دی. نو امام شافعي صاحب وایي چې کم قسم د تکیه کلام په طور باندې استعمالیږي او د سړي په خولې بار بار راځي نو په هغې کې ګناه هم نشته او کفاره هم پکې نشته، او دا د عربو ډېر زیات عادت و په هره خبره کې والله، نو داسې دغه باندې به دغه نه. دا صحیح خبره دا ده چې د امام ابو حنیفه او د امام شافعي صاحب دواړو خبره ټیک ده، خبره دواړه ټیک ده. دویم چې دی نو هغه غموس دی، او غموس هغه قسم ته ویل کېږي چې هغه په تیر شوي زمانه باندې سړی وخوري، لکه همدغه چې مې ته وایي چې یاره زه په تیر شوي دسمبر کې پېښور ته تللی وم، خو د ده خپل دا خیال چې زه ګورې نوم تللی خپلې تلیم نی او په خپل خیال کې دروغ هم وایي، خو دا ده چې بل سړی به قایل کول غواړي نو هغې دپاره په دروغ قسم خوري او خو ته پته ده چې دروغ وایم، نو دې ته یمین غموس وایي. او غموس ورته ځکه وایي چې غمس چې دی نو دا غوپې والو ته وایي، غمس غوپې ته وایي، په اوبو کې چې سړی غوپه وایي، نو دې ته یمین غموس. دا دومره خطرناکه خبره ده چې پس دننه به که خیر تاسو قسم نه خورئ، ښه دې ته یمین غموس ځکه وایي چې ده د الله په نوم په دروغ قسم خوړلی دی، په دې قسم به الله دله په جهنم کې غوپه ورکوي،
نو اوس بس په درو قسم خوري چې وته خپت هي چې دا کار مې نه دی کړی او بیا هم قسم خوري. او اگر چې به تیر شوي زمانه کې خدا دا چې وته دا پته چې په دې به دوزخ کې غوپه خورم کار یې څه دی. نو دا غموس دی. دا خدا دا چې دی کې بیا یو اختلاف شته. او هغه دا دی چې د امام ابو حنیفه رایه دا ده چې دی به په دوزخ کې په دې غوپه خوري خو په دې قسم کفاره نشته ځکه چې کار خو اخو تیر شوي خبره ده تیر شوي کار باره کې دی نو کفاره پکې نشته. امام شافعي صاحب وایي په دې به هم کفاره ورکوي. نو صحیح دا ده چې په دې کفاره نشته. او دریم چې دی نو هغه یمیني منعقد دی. منعقد یمین دی ته وایي چې د مستقبل باره کې یو قسم سړی وخوري چې سبا له به زه داسې چل کوم یا بل ورځ له هر کله چې وایي او بیا هغه کار دی پوره نه کړي چې هغه کمې قسم خوړلي نو هغې باندې به دی بیا کفاره ورکوي. نو دا دلته چې کوم کفاره یې ذکر کړې ده نو دا په دې یعنی په دې دریو کې صرف د دې یو قسم د پاره ده دا کفاره د دې دوه د پاره نشته. دغه یو د پاره خو په اتفاق سره نشته. په دې دویم کې هم د امام ابو حنیفه په نیز نشته او د دریم کې د ټولو په نیز باندې کفاره ده. او هغه دا چې کله دې دا کار لکه د څه دپاره قسم خوړلی او قسم هغه شان سر ته ونه رسوي نو بیا به دی په لسو مسکینانو باندې روټۍ خوري سبا بیګا او څونه ډوډۍ به خوري یعنی څنګه قسم ډوډۍ دا یې دپاره خدای پاک یو بالکل ساده الفاظ استعمال کړي دي چې هغه ډوډۍ چې کمی تاسو نارمل په کور کې خوری دا هم نه چې سړی چرغه هاوس ته بوزي او هلته پیو پی هغه خوري او دام نه چې بس تشه چمال بیا وته کېږي نه نه کور کې چې نارمل څه پخېږي نو عقبه ولا ورکوي من اوسط ما تطعمون اوسط هغه چې تاسو هغه کوئ او سبا بیګا لسو کسوله او یا دا نی نو بیا لسو کسوله جامې به ورکوي او که هغه نی نو بیا به یو غلام آزادی. نو دې درې واړو کې او ذکر کړی دی او یعنی او مطلب یا نو یا لسو تنو له دو وخته خوراک یا لسو تنو له جامع یا لسو تنو له نه یا چې کوم دی نو غلام آزادول. اوس نن زمانه کې خو غلام آزادول ته ووته نو دوه خبرې پاتې شوې دوه کې ګوره دا دویمه ګرانه ده جامع خو ګرانې دي نو ډوډۍ به خورول سبا بیګا په لسو کسانو. ښه دا که په دې درې واړو کې په یوم سمې نه راته نو په درې واړو کې نو په اوس زمانه کې خو به دغه دوه باندې کنه غلام خوشته نه ده سره نو په دغه دوه سمې نه راته نو بیا به درې روجې نیسي پرله پسې نه که دوی ونیوي او بیا یو ورځ چوټي کړه نو بیا ده سره مسلسل به درې روجې نیسي. بس دا مسله ده د دغه د قسم د کفاره عموما خلک داسې وایي بس بیا به درې روجې نیسي نه نه درې روجې اله دي چې سړی په دغه خوراک خورولو او په دې باندې قادر نی ګورې چې نشي کولی نو بیا اله درې روجې دي. د مسکین تعریف دا دی چې بس د هغه خپل څنګه چې په د زکات په مسله کې ویلي دي چې انما الصدقات للفقراء والمساکین فقیر او مسکین دواړو له زکات ورکولی شي نو دقه شان دلته مسکین او فقیر دواړو له ورکولی شي. تعریف دا دی چې د امام ابو حنیفه رایه دا ده چې مسکین هغې ته وایي چې هغه سره اسم نی اسم ورسره نی دلیل کې د قرآن آیت ویلی دی او مسکینن ذا متربه مسکین د خورو خاون. نو خلک داسې پښتو کې وي که نه ما سره وي خورې دي مطلب دا هسې نشته. نو دا چې کوم دی نو دا مسکین دی چې هغه بالکل د پو ماتوتي نو هغه یوشه او فقیر هغې ته وایي چې هغه سره به دونه صحیح چې د ژوند هغه ګاډې قدرې پې روانې خو دا ده چې کار نور خرابي. نو زمونږ عام طور چې کوم ماحول دی او کوم څه دي نو دی کې مسکینان نشته ګوره دا ټول فقرا دي ځکه چې دا هر سړي څه نه څه د ژوند ګاډې خو روان دی که نه چنچی والے چی که نه چې خپله چنچی خپل چنچی او چنچی چلی او سار اوزی او ماخام نو خو اته سو روپۍ پیدا کوي بلکې لا ډېرې به پیدا کوي. نو د ده د مزدوریا کار روانې خو دا ده چې که څه داسې څه بیماري پرې راغله او داسې څه زلزله کې کور راپرېوت نو بس بیا به کار خرابې
نو بس دا فقیر دے او چې مسکین دے نو هغه بالکل الٹا هغه یعنی بالکل خالی هغه مسکین دے نو د فقرا او زمونږ معاشره نه خالی کیږي او مسکینان خو په سوډان کې او کیدی چې دلته مې داسې خلک چې بالکل ورسره سنی نو نو لا یؤاخذکم الله نرانی سی تاسو لرا الله پاک باللغو په بیهوده دا لغو ټکی مونږ بیهوده معنا کوو فی ایمانکم ستاسو په قسمونو کې ولیکن یؤاخذکم خو لیکن رانی سی تاسو لرا بما عقدتم الایمان په هغه قسمونو باندې چې تاسو کلک تړلی وي یعنی چې کلک قسم هم خوړلی وي نو کلک قسم ولی چې سړی د مستقبل باره کې وخوري فکفارته نو د هغې کفاره دا ده چې اطعام عشرة مساکین خوراک خورول په لسو مسکینانو باندې من اوسط ما تطعمون اهلیکم متوسط هغه خوراک چې کم تاسو په خپل اهل و عیال باندې خوروي نو عام طور باندې چې تاسو کور ته سره وړی او عام طور خلک نو عام طور خو مونږ روزانه خو خلک سره ګډان نه خوري خو بس دغه ٹیپر میں پر بس تک وہ پکی واچی ہو کہ نارمل خوراک چپ ست ہوئی کیا نا او کس و تو ہم او یا اغیلا جامع ورکول او تحریر و رقبہ او یا ازاد ول در سٹ رقبہ سٹ تو ہوئی اصل کے نمرات نہ غلام دے جد غلام سٹ آزاد شی نو دا خنن سبا نشتا فمن لم یجد نو ہا سوک چدا نبومی یعنی پیسی و سر نشتا مسکین دی پخپلا نو فصیام ثلاثة ایام نو بیا بدے دری روز روجی نسی دل تک وی ور سره مسلسل نه دی ویلی خود احادیث نه معلومیږي چې دری روز مسلسل روزه ده تا یعنی پر لپسې نه نه یو سړی مات راغلی د جمعې منځله نو هغه وی چې یو مسله ده نو زه دې مسئلې ته پوس له راغلی ما او هغه دا ده چې یو سړی دی او مونږ یې په جرګه کې ناست وو نو هغه خپل رور ته دا قسم خوړلی وو او قسم یې خوړلی دی چې یا به زه دې ولیم او یا به ځان ولیم په دې قسم خوړلی دی نو مونږ کینو بس روغه موغه مو وکړه نو اون خود دی خبر نه واړو نو بد دی نه خو توبه کړه کنه چې لکه اوسه بیا دی ولې ما یا بزان ولې ما خدا مو سکه کې دی خو باندې دی ولې نه بزان ولې نو قسم خوړلې نو هغه تپوس چې چاکو کنه نو هغه وی چې دا خو په دا قسم خو په مونږ دغه کنه دا خو په مونږ مات ک نو دا کفاره به اوس مونږ ورکو کدی به ورکه نو ته قسم هغه خوړلې کفاره به تو دا خدا سے لگے چاہے دس مات ہے کہ چار دام تک ہے بیا اسے چاہ کیس کرے دے نو مگا وقت پہلے کفارا اور کئی کہنا نو میں اول خدا قسم نہ روا ہو دا سے قسم خوڑل نہ روا دے ہو قسم کی گی گورے کسڑے دا سے قسم اخری جیسا میں دے قسم ہی جیسا بھائی اپلان کے گناہ کوم از بغلا کوم نو دے بہت دا قسم ہولی پورا کئی چھ نہ نہ چونکہ ماں قسم خوڑ لے نہ قسم بہ پورا کروں گا نہ نہ دے بغلا نہ کہ قسم بے مات سی ادا بہ کفار اور کے دا گناہ دا کار دا پارا کہ چھا قسم اخوڑا نو قسم اوش گورے ہاں خو پورا کئی بے نہ او کنا قسم ہو کی گی اگر داسی مثال دے لکھو چھو سلی دا زہر اس تنوے ہو سلی مر جی نو اگر تن خوا لکی گی کیا نا او سړی پې مړ کېږي نو دغه شان قسم خو کېږي او هغه بیا پوره کول نه دي په کار نو د هغې په ځای به د هغې کفاره ورکړي بس او ته بیا سله کفاره ورکړي هغه ته به ووایه چې بیا داسې دا کفاره خو ده دې دپاره چې دله زورونه میلو شي که نه چې بیا داسې کار نه کوي نو چې بل سړی ودی زه بس هغه مسکینان دلې زه ماړه کمه نو بیا خو ده ته زورونه میلو نه شوه نو دا ذلك كفارة ايمانكم اذا حلفتم دا ستاسو دا قسمونو كفارة دا چه هر کل تاسو قسم اخرى
او زمونگا د امام ابو حنیفه یو رائے دا ډیره مضبوطه رائے ده. او هغه دا ده چې کله تر څو پورې د قسم مات کړی نه نو کفاره در باندې نشته. کفاره در باندې لازمه اله ده چې قسم مات کړي. داسې نه چې لا مات کړي دي نه یو ته چې اول به دا مشکینان مړه کړم وروسته به قسم سره ماتولو سره بیا ګونه نه اول به هغه قسم مات کړي. یعنی مطلب د یو شي دپاره د قسم خوړلې نو بس هغه به چې دا نه کوم وروسته به هغې نه کفاره ورکړي. كذلك يبين الله لكم واحفظوا ايمانكم دخلوا قسمون حفاظتك وده دي حفاظت ده مطلب دي چې کده دي مات کنو حفاظت ده دي چې کفاره ورکا او دا کفاره ده چې دلته په مانځ کې چې سړی سجده ساو کوي او یا په حج کې یا په عمره کې چې دنا سړی صدقه وشي بیا دم ورکي نو دا هغه شان چل دي. كذلك يبين دا کفاره ورکول ګوره دا پوره یو یو شرعی نظام دی دا کفاره کفارات قسمه قسم کفارې دی په شریعت کې ښه او دا به دا تیشتمې سپارې سر باندې کې ډېر زبردسته کفاره ده چې کوم سړی ښځې ته ووایي چې ته زما خور یې یا مې مور یې یا ماته د مور په شان یې دا ښځه په ده حرامه شوه ګورې دې ښځې له په دې لاس هم نه ور وړي اوس چې تر څو یې کفاره نه وي ورکړی. او کفاره ده چې یا به دې غلام ازادي نو غلام نشته نو شپې ته روجې به نیسي چې توبې وباسي بیا نه کوي او هغه شپې ته وړه روجې به پرله پسې نو که اونسټ یې ونیوې که نه اونسټ یو ورځې ته به شو او چوټي کړه نو بیا ده سره نو دا دا کفاره چې دی دا کې نه دی به بیا د خولې نه دا بکواس راوباسي. كذلك يبين الله لكم آياته دقرنگ بیانی واضح کی تاسو تعالی پخبل آیتنا لعلكم تشکرون دے پار جے تاسو شکر ادا کے دا اللہ پاک دا اوس یو بل آیت چ دے دا ډیر زبردست آیت تے او دا سلور سی زونه پک اللہ ذکر کړی دے سلور وړو دے خدای پاک مونږه وساتے لکه اوسای کی او شراب دی نو اخو طبعی ده شراب والمیسر یا ایها الذین آمنوا انما الخمر یو شراب والمیسر او جواری قمار متوی میسر متوی جواری جوا انصاب بوتان متوی نو بوتان جوړول بوتان ساتل بوتان تخکته کېدل د بوتان تعظیم ټول کفر ده. والازلام او ازلام تا زه په دې جدید اصطلاح کې نو مورکه منو غل لاټري ده لاټري اصل کې دا سیوا چې دا به په غشو باندې نمونه لیکلو په غشو باندې به حسیری کلو په غشو باندې به او نه لیکلو او په هغه بنیاد باندې به حسی تقسیمول ښه دا خبر جوړ مخکې تیره شوې ده چې په چله سوتن بلس لس روپے مثال په تور راجم کړه نو سل روپے بشوي نو په سل روپے به او خواغش مثال په تور سل روپے نو بیا به هغه په دونه حصو کې دغه غوخه او دغه سیزونه چې څومره دي کنه هغه به په دونه حصو کې تقسیم کړه مثال په تور 500 حصے به کړه غوخه یې نه پختور کې لري هرڅه نو بیا به په غشي باندې لیکلو چې یو حصہ په بل غشي به لیکلو شپږ حصې په بل به لیکلو دولس په بل به لیکلو درې بس مختلف یو بوجګی کې به هغه ټول غشي ایښي وو او بس یو سړی به راغی پلانکي دې راشي نو هغه پلانکي به په هغه بوجۍ کې لاس قطع کړي یو غشي به راوځي نو بهیې به تین لیکلو نو هغه له به یې د هغه 500 حصو نه درې ورکړی نو چې بل به په لاس قطع کړي نو هغې به دولس راووته نو هغه به دولس حصې واخېستې نو چا به دوه واغېستې او چا به دولس واغېستې او چا به یو واغېسته او چا به شپږ واغېستې او باقي خلک پاسې پاتې شو نو پیسې لاړې د هغې هغه هسې او قسمت پونه یې ماما بس که نه نو دا ازلام دی نو الله وی دا ګورې شیطانی کارونه دي دا شیطانی کارونه دي او دا د شیطان دا چې چا پیسې ورکړي دي په کار ده چې ټولو ته د یو شان حق ملو شي داسې یو کار همدغې مسلې نه زمونږ د قربانۍ د غوښې مسله ثابته ده ټولو خلکو یو عمره پیسې ورکړي
نو دا ار سړی پاغه غوخه کې پاغه وازګه کې پاغه نخه کې په لری کې د سرمنې پاغه پیسو کې پخپو کې پارې اوسیس کې د ټولو یو شان ایسا ده چې چا سونه ایسا یا هغه عمره ایسا ده چا دوه نیولې که چا یو حصه نیولې نو هغه حساب سره پاغه له ورکیږي نو بعضې بعضې کس په کې داسې دغه غوندې نو هغه وایي دا خپې به دا پلان کې اوسي هغه نور خلک هسې پاتې شي مازغه به پلان کې اوسي په پردي سنډا پیر بابا له بوزي الکه دا خو اجتماعي مال دی به ټولو ته خپل خپل حق مون ملاوېدل به کار دی که د چا په یو خپه کې دونه یو حصه رسي نو بس بس دونه دې اوسي چې سونه رسي نو دې ته ازلام وایي او دا په جاهلیت کې کېده دغه شان دا به هم کېده چې یو کار به کوو که نه نو په بزرګې کې به یې لاس ورکښته کړه نو چې هغه غشې به یې راویست نو په هغې به یې لیکلي وو نعم نعم مطلب او نو به مطلب دا کار د کولو دی اوس کوو که بیا پیلا لیکلي وو چې نه دا کار د کولو نه دی نو بس بیا به هغه کار نه کوو نو ته غشي په هغه دغه باندې بیا چې دی نو هغه کار کوو یا نه کوو لکه سار چې سړی یو ځای ته ځي او په کاغذ باندې دغه چې کوي هغه سوته سیکه چې ولي که نه شیر دی که خطه شیر خطې وته وایي او دا ټاس خو نوې ټکې دی نو شیر خطې به یې وویشته نو لکه سړی چې سار پېښور ته ځي او شیر خطې ولي نو که شیر راووته نو ځم او که خط راووته نو بیا نه ځم نو داسې دي دا په دې به ته کارونه کوي که د خپل سمج بوج او د خپل فکر مطابق به کوي نو دا ازلام دی کې اصل کې دی کې اوم یو قسم له جواري غونته کېده که نه یو سړي ته یو شان ملاو شي بل ته بل شان بل ته بل شان او پیسې ټول یو شان ورکړي خو یو یو بله مسله ده ګورې یو یو بل شی دی هغه دا دی چې ګڼ کسان پیسې را جمع کړي او هغوی په شریکه یو شی پوخ کړي نو بیا دا نه ده چې کنې هغه به د دې یو کس چونکې 19 نوړۍ خوړلې دي نو بل به هم 19 نوړۍ خوري دا خو د خوراک په مسله کې دا یو نه حد دی په دې کې ټول یو شان نی ځکه یو سړی به لږ خوراک کوي بل کس به ډېر خوراک کوي تبلیغ له چې خلک ځي که نه سي روزېله نو پیسې را جمع کړي که نه نو بیا خو هلته هغې سه ټول یو عمره خوراک نه کوي څوک ډېر کوي څوک لږ کوي څوک خلک وایي چې کوم دی نو دغه وایي پیسې را جمع کوي ټور له ځو امریکنۍ سسټم به کوو ور سړی به خپل امریکنۍ سسټم نه دی دا تبلیغي سسټم دی او که نه امریکنیان هم دغه شان کوي ماته پته نشته خدا خو د تبلیغ سسټم دی نو دی کې د خوراک په میدان کې ګورې داسې نشته چې کنې څوک به لږ ټول به یو عمره خوراک کوي خو دا په هغه حصو تقسیمولو کې چې ده نو هغې کې به بیا ټولو ته یو شان ملوي اصل کې داسې ده چې که په سرپو کې د خلکو پیسې راوځي دا جدا شی دی او هغه په موټر سایکل چې پیسې لګوي هغه جدا شی دی بس او که نه دې دواړو کې فرق ده موټر سایکل یې ودرولي هغه موټر سایکل ټکټ په څو دی په 200 200 دوه نیم سوه درې سوه وي 2000 نه زه هغه لکی ډرا یادوم یو داسې چې هغه یو یو روزي ده یو یو سړي هغه جدا شی دی یو دای چې موټر سایکل ودرولي ویرا شي ټکټ واخلې نو کده یای کې روزي ده یو کس هغه نور واسې پیسې لاړې دغه شی چې دی نو دا جدا دی او یو داسې چې کپنو والا دا کړي چې په دې غوړو په ډبي کې به پیسې روزي یا به پکې ګړی روزي او چا پکې هسې وال کلاک روزي چا بل څه بل څه انعامي سکیم ورته وایي نو هغې کې خو ته چې کمې پیسې ورکړې نو هغې کې خو هغه شی واخلې که نه د غوړو هغه ډبې خو دې واغېشته دا خو ورپسې یو اضافي شی هغې درکړ نو هغه بل لیور نه کړه پوه شوې که نه لکه دکاندار دی او د دکاندار نه یو سړي د 200 روپو چی واغېشته توره چی او بل سړي هم د 200 روپو توره چی واغېشته نو چې دې روز ختېده دا بله نو دلی وسره د دغه خوږه ګولۍ هم ورسره یو شپږ خوږې ګولۍ ورسره ورکړې چې دا پکې ستا سیوا هغه بل لی نه دي ورکړی نو دی خوږه سره څه ظلم نه دی کړی هغه لی خو د خپلو پیسو پوره چی ورکړی دی که نه د هغې په وجه خو د هغه د ده د دې خوږو ګولو په وجه د هغه د هغه چی ونه کمی نه دی کړی خو د ده سره یې ډېره مینه وه نو ته پکې دا خوږې ګولۍ هم واخله دا انعامي سکیم دا هغې د دې لپاره کوي زموږ دا چی دې خرڅه شي نو دا خیر دی
خو کدا سی چې ټولې په خلک په پیسې ورکی نو به یو ځای ته غونډې شي نو هغه هغه شی به یو کس ته ملو شي نور هغه پیسې لاړې دا اسلام هغه دی او دا پروژه کې چې ته وایي ختم نو کس ته اوس ډبې هغه پچیا والا کړی دی چې مټۍ تقسیم کا ګوتې په اخیر شپه کنه نو بس هغه چې هغه خلکو ته وایي چې دا راته ووایه چې د خدای په تقسیم تقسیم کوم که د پیغمبر په تقسیم یو دوی چې مطلب څه مطلب وایي نه به تاسو راته یو ووایه چې د خدای په تقسیم تقسیم کوم که د پیغمبر په تقسیم هغه وایي چې اوس مونږ په دې څه مطلب دی ستا بس د خدای په تقسیم تقسیم کا وایي چې ښه نو لومړني سړي له یو ګوته ورکړه او دویم له شپږ ورکړې هغه یو لس ورکړی بل له یو مټۍ ورکړه یو مټۍ او ورپسې چې کوم ناست نو هغه ته هغه ټوله پچی ورکړه وی زین ورته چوټي هغې ورته وی خدای تبا کړه داسې وکړو وی تاسو نه وی چې د خدای په تقسیم تقسیم که تاسو ویلي وی چې د پیغمبر په تقسیم نو ټولو ته به یو شان ملاوی ده او د خدای خو تقسیم دغه دی یو سړی کروڑپتی پیدا کړی دی او بل سړی په ډوډۍ پسې منډې وی د خدای تقسیم خو دغه شان دی چا د دنیا ځمکې دی او جایدادونه دي او څه دي او بل سړی مزدور کار پیدا کړی دا خو د خدای تقسیم دی نو اوس نو دیم د خدای تقسیم کوي دا لاټرۍ والا دا غلط کار دی ښه شراب چې دی نو دا د تباه کن شی دی او شریعت کې پیتیا کوړی دی او د شرابو چې کوم تعریف ته نغز دی کې نشم کولی هغه لویه قصه ده چې شراب څه ته وایي خو بس شراب شرابو ته وایي د شرابو یو خپل تعریف ته ګوره او کنه شریعت خدا خبر داسې مبهمې نه دی پریښې د دې مطلب دا دی چې دا اسې د عدل تعالی خلق ټری مریض کی کنه دا شرابو په تعریف کې نه راځي ګوره یو ته ټرا وایي ما لیدلې نه ده چې دا څه ته وایي او نوم مې اورېدلې څوک چې دی نو دام پکې یو نشه ده سمت بڼ سمت بڼ هغې نه بوی را کاږي هم نشه ده یا خدای پاک او زمونږ ما ته ډېر زیات افسوس دی او دا د افسوس خبره ده تاسو هم پرې خفه شي زمونږ د مدرسې یو مدرس دی او دومره پاک سړی دی سپین ګیرې بوډا دی ترمیزي شریف یو حصه هغه پړاوی ما سره دا ابو داود شریف ریشه او هغه په کلی کې د هغه خو دلته اوسي او په کلی کې په زوی باندې چا آیس کولی دی آیس هغه زوی یې کمبخت په آیس راوړی دی هغه یو پیره بس کولی بس نور خو بیا هغه مزه واخلي که نه او زلمی زوی دی او هغه جزه په غضب اخته شوی دی هغه پلارې یا خدای دا وی اوس هغه زوی راځي په ما باندې دمکۍ راله راکوي چې زه به تا مړ کوم او کراچۍ ته بوته ولته چې دینو یو دغه کې داخل کړه د نشایانو هسپتال به یا به صحیح هغې د نه څلوېښت روپۍ واغېستې هغه هسپتال والا نو هغه کراچۍ ته بوتلې وو تلې وو ورسره عاجز کراچۍ ته او هغې کې څلور پنځه میاشتې دغه وو داخل وو نو هلته خو به ټیکو هغې خو به ولسه دوایي ورکوله یا به څه خو چې واپس راغې نو بیا شروع کړو هغه پیسې هسې لاړې وو بس دی واپس هغه شی شو شروع کړو او بس هغه چې اوس کې نوګورې چې پسه چل به پی کېږي او د کمال خبره دا ده چې هلک داسې نه دی چې کنې اتلس د شلو کالو دی دو بچی دي واده دی دو بچی دي اوس یې پیدا شی چا پسکولی دی په لار کې او بس هغه او غضب اخته کړی دی زلمی هلک دو نه دی چې یعنې دو بچی هم شي ستا او نو بس خدای دې امان راکړي نو نو دې سیزونو باندې به ګورې حد نه جاری کېږي هغه کوړۍ چې اتیا کمی دي که نه نو هغه به د آیس پسکو یا د چرسو یا د دې سیزونو باندې نشته هغې باندې نورې سزاګانې دي دا د شرابو پسکو دي صرف شرابو خپل تعریف دی خو دلته اوس هغه نشم کولی اوږده قصه ده نو دغه دی ویل میسر او جواری او انسوا بوتان او ازلام دا لاټري رجسم من عمل الشیطان دا ټوله پلیتی ده د شیطان د اعمالو نه دا پلیت سیزونه دي فجتنبو ځان ته وساتئ ګورئ لعلکم تفلحون د دې لپاره چې تاسو کامیاب شئ ګورئ کامیابي دا ده چې سړی د
د نشي نشي سيزونو ځانو ساتي بس زمونږ والد صاحب دی الله وبخي نو وی چې زه په مخ کې ویلي غالبا وی زه مسجد حرام کې ناستم ډېر پخوا چې تر څلوېښت کاله یاد دینم سیوا مخکې نو لکه څنګه چې دا اوس هلته کې هغه مکی صاحب ناست یا درس ورکوي که نه دغه شان یو بل سړی به ناست و غالبا چې پښتون به و هغه سړی نو خپل درس کې دا خبره وکړه دی خلکو ته چې زه ستاسو نه دا تپوس کوم چې کم سړی د پیسو د نوټ نه داسې نچه جوړه کړي او تلی ته ورته کړي او هغه نوټ وسوځي نو دا څنګه کار دی هغې ودی چې حرام کار دی ناروا دی خپلې پیسې سوځول وی چې ښه یو بل سړی دی او هغه اوچ په موچه بیخي بې بدی بل مسلمان ته تکلیف ورکوي نو دا څنګه دی وی چې دا هم حرام کار دی ناروا دی بل مسلمان ته تکلیف ورکول وی ښه یو بل سړی دی او هغه بې فایدې خپل صحت تباه کوي نو دا څنګه دی وی دا هم جی ناروا دی حرام دی وی دا درې واړه کارونه سګرټ کې شته سګرټ سوځول داسې دي لکه پیسې سوځول یو سګرټ په خو به درې څلور روپۍ خو به یو سګرټ وي که نه لا به ګران وي نو چې یو سګرټ وڅکو نو پنځه روپۍ لړې نو د پیسې سوځول دي یوه او چې کوم سړی سګرټ نه څکي او دی ورسره خوا کې څکي او هغه لوګې په هغه ورځي نو هغه د تکلیف وي نو کله مخ یو خوا کوي او کله بل خوا کوي چې داسې مصیبت دی خصوصا په بس مس کې او په ډېر زیاتي سګرټ ډېره کا کې دم په هغه اچوي او اوس خو یې هغه شیشیم بند دي نو هغه لوګیم ته بار نه وځي په غذا به ټول خلک اخته کړي مسکې سګرټونه او دریم چې دی نو خپل صحت تباه کوي پیپړې ځان لګر کوي تباه کوي او فایده څه ده نو دا خو پکې یو معمولي شي حسابي که نه دا سګرټ نور خو چې پسې په بره سړی ځي نو بیا دا نور سیزونه دي یا نسواره ناروا سیزونه دي غلط دي انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر شیطان دا غواړي چې ستاسو په منځ کې دشمنی او بغض پیدا کی د شرابو او د جواره په صورت کې لکه شرابی اخو بیا نه په خپل عزت نه بل په عزت نشي او شرابی اخو د بل په عزت هم نه په خپل عزت هم نه او بس چې سیو کړو ماشي ويصدكم عن ذكر الله او دې منې کوي خلق د الله د لارې نه وعن الصلاة او د منځ نه فهل انتم منتهون د شرابو او د جوارې په وجه باندې د خلکو په منځ کې دشمنی پیدا کیږي او بغض او کینه پیدا کیږي ځکه چې په دې جوارې کې دا یو کس ووایي چې یاره دی بل زمانه دا دومره پیسې وړي او بې محنته څه کار یې نه دی کړی اسې رانه وړي میسر څه ته وایي یوسر څه ته وایي آسانې ته نو ډېرې په آسانې رانه دا پیسې وړي محنت پکې نشته تاسو یو مزدور راوس او هغه دله ښه جان توړ کر دریم چت ته خښتې وخېژولې د سانه تر مازدیګره او دله سړی مزدوري ورکوي نو بندوي چې اتیا سل روپۍ ولې سیوا ورکړمه ځکه چې محنت یې کړی دی نو چې اوس یو سړی دی هغه هېڅ نه دي کړي هغه زمانه دا په زرګونو روپۍ او لکونو هسې اوسي نو خامخا ورته په دې زړه کې بغض پیدا کیږي چې دا د مانه په څه خوشحالۍ کې وړی نو دا بغدوا ټکې کینه ورسره پیدا کیږي په دې زړونو کې او دغه شان دشمني پیدا کیږي چې هغه هسې بې ستا نه ګټه کوي او وړي ده نه او بل دا ده چې صدکم عن ذکر الله وعن الصلاة او بل دا چې د دې سیزونو په وجه بني ادم یو د الله د ذکر نه او د مانځه نه خوځي لکه شرابي به زمونځ کوي دغه به زمونځ وي فهل انتم منتهون دا ټکې داسې ډېر د زورنې غوندې لفظ دی فهل انتم منتهون منې کېږئ که نه د دې سیزونو نه منې کېږئ که نه منې کېږئ واطيعوا الله واطيعوا الرسول او اطاعت كيد الله او اطاعت كيد الرسول واحذروا او ايريگه فان توليتم نو كچري تاسو مخ اوگرزو او مو پير نا چستوي دام اوكو نو فاعلموا نو پويشه چي انما على رسولنا البلاغ المبين زمونګه پر رسول باندې صرف رسول دي ښکارا زمونګه رسول په خلکو باندې دین په زور نه دغه کوي بلکې دی د ده په ذمه باندې پیغام رسول دی
ہاں ریاست چې کله قائم شي نو بیا خو به سزاګانې ای بیا خو به د شرابو د څکو هم سزا ای او خو دا خبرې خو درته مونږ د نصیحت په طور کوو چې مه کوئ دا ګورې دا نشه مه کوئ هیڅ قسم نشه بیا د بعضې صحابو په ذهن کې یو اشکال او سوال موجود و هغه دا و چې کومو خلکو سکلی دي او هغه مړه دي د هغې به څه کیږي څنګه چې د دویمې سپارې په سر کې دا خبره تیره شوې ده چې بعضې خلکو په ذهن کې دا سوال و چې یاره دا د خلکو کومو خلکو د بیت المقدس ته دا شپاړس میاشتې دا مونځ کړی دی که نه او هغې وفات شو او اوس کعبې طرف ته مخ را وګرځېد په مانځه کې نو چې دا کوم مونځونه دي بیت المقدس طرف ته کړي دي نو د هغه مونځونو به څه کیږي نو الله د هغې جواب ورکړی دی چې هغه مونځونه خو مونږ ضایع کړي نه دي وما کان الله لیضیع ایمانکم مونږ ستاسو مونځونه نه ضایع کوو او چې کوم شوي دي هم زما په حکم شوي دي نو دغه شان دلته کې هم د بعضې خلکو په زړونو کې دا یو سوال پیدا شو چې دا کومو خلکو سکلی دي مونږ تر اوسه پورې او منه شوي نو له او حرام شوي نو نو د دې به څه کیږي نو هغې دپاره الله جواب کوي چې هغه نشته دی په هغه خلکو باندې چې چا ایمان روړی دی او نیک اعمال یې کړي دي جناحن څه ګناه فیما تعمو په هغې شرابو کې چې کومې سکلی دي د دې نه مخکې ځکه چې تر اوسه خودی پوی نو او یا دا ده چې الله خواړو حکم کړی نو چې ګنې بند دي حرام دي نو چې اوس خدای نه وویلې نو خو بس نو کله وو خبره ازاده وه اجازت وو اذا مت تقو په هغه وخت کې چې دی کله تقوادار شو و آمنو او ایمان قبول کو و عملو الصالحات او نیک اعمال وکړو ثم تقو و آمنو ثم تقو و احسنو او بیا یې تقوا اختیار کړه او ایمان کې نور مخکې لړل او بیا یې تقوا اختیار کړه او و احسنو او د احسان درجې ته ورسېدل نو والله يحب المحسنين الله احسان کوونکي خوښوي نو د دې دا مطلب شو چې چا مخکې سکلیم دی خو چې اوس هغه توبه وباسله او د تقوا درجې ته ورسېده نو بس خدای معاف کړه خدای اخیری آیت کې یو خبره ده او هغه ډېره اهمه ده هغه دا ده چې دی کې دا ټکی درې پیرې ویلې دي تاسو خیال وکړئ فیما تعمون رستو اذا متقوا وامنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وامنوا ثم اتقوا واحسنوا نو دا یو ټکی بار بار ویل د دې څه مطلب ده دا اصل کې یو حدیث ته چې هغې ته حدیث جبریل وی او مونږ مخکې ویلې دی پیغمبر علیه السلام ته جبریل علیه السلام راغلی و د انساني شکل کې او ډېر خشته شکل کې توره ګیره وه او سپینې جامې اغوستې وې خلکو خو نه پیژند او پیغمبر پاک ته مخامخ پې مخامخ کړې زنګونان او کېناست او دغه وکړه تپوسونه شروع کړو نو اول یې وویل چې یا محمد یو خو دا ده چې یا رسول الله یو نه وې یا محمد یې وې اسلام څه ته وایي اخبرني عن الاسلام مالا د اسلام خبر راکړه پیغمبر پاک ورته د اسلام تعریف وکړه چې اسلام دې ته وایي چې ته د لا اله الا الله محمد رسول الله شهادت وکې گواهي وکې او مونځ قائم کې او زکات ورکې او روجي ونیسې او حج وکې که استطاعت دی وي د حج هغه ورته وایي ریشا دی وایي نو صحابه وایي چې مونږ ورته ریانو چې اوس تپوس کوي هم وایي چې ریشا دی وایي نو بیا وایي چې ایمان څه ته وایي نو پیغمبر پاک وایي چې ایمان دې ته وایي چې ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الاخر و ان تؤمن بالقدر خیره و شره دې ته ایمان وایي په الله باندې د الله په فرشتو باندې د الله په کتابونو باندې په آخرت باندې او په دې باندې ایمان ولري چې تقدیر د الله د طرف نه دی که خیر یو که شر نو هغه بیا وایي چې خجی دا خو ټیک شو خو احسان څه ته وایي
نو پیغمبر دا خدای تو فرمائل چی ان تعبد اللہ کا انک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک. تد اللہ دا سے عبادت ہو کے یو روایت کے دا سے راغلی دی چی تد اللہ پاک ندا سے او یرے گی ان تخش اللہ او بل کے دا سے راغلی دی چی ان تعمل للہ چی تد اللہ دا پارا دا سے عمل ہو کے یا دا اللہ دا پارا دا سے عبادت ہو کے گویا کے لئے کہ تچی اللہ وینے دکا چی تی وینے نو فإن لم تکن تراہ او چونکہ تی خود نوینے نو فإنہ یراک اگا خودی وینی دا سوچو کہ چی دا اگا خود میوینی گنا بس بیا وتا غوی قیامت بکل راضی پیغمبر پاک وتے دا قیامت پتا نشتماتا چے سوک تپوس کئی او دا چانا تپوس کئی نو دوڑ یو شن پوئی گی یعنی زستان سیوا نہ پوئے گا. بیا وتا غوی علامات راتا و خایا بیا وتا غ آگی وتا بیا علامات خود نو دا ورپسی خبر خودی وقت کے زمون مطلوب نہ دا علامات بیانول یاسا دی وقت کے دادا چی اگر دری کم لمبنی تپوسو ناغی کلی دی نو آغی کی لمبنی دا اسلام دے او دویم ایمان دے او دریم احسان دے. اسلام چی دے نو دا دا بنی آدم دا ظاہری اعمالو دے مظاہرو دے توئی ظاہری اعمال منز او دس او زکاة او حج او دا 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 گٹ اپ بس دے سکی دا اسلام دے پا ظاہر کی. او ایمان چی دے نو آخو دا یو دن نسیز نم دے چ دن نشتا کا نشتا دن د پالا باندې ایمان زکه د ایمان تعلق د پوز سره نه دی ایمان تعلق ستر کو سره نه دی جبه سره نه دی غوګونو سره نه دی لاس خو سره نه دی ایمان پزل کی الله پاک ویل دی ولما يدخل الايمان في قلوبكم اعراب راغلی وکنه پندچان نغي وی امننا مونږ ایمان وروړو نو پیغمبر ته خدای وی چې ته وایې قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا تو ورته ووایه چې تاسو ایمان نه روړئ تاسو صرف د اسلام دعوه وکړئ ولما يدخل الايمان في قلوبكم ایمان ستاسو زړونو ته نه دی داخل شوی لا پته ولګېده چې د ایمان زه زړه دی قلب دی. نو زه اسلام تعلق د ظاهري اعمالو سره شه د ایمان تعلق د زړه سره شه او چې کله دا ایمان دومره په دې زړه کې راسخ شي کنه داسې مضبوط شي چ بیا دے رق ہوئی چڑق ہوئی او سوچ دے چ خدے میں بھی نہیں مگر احسان دے اخلاص اس دے تو گرے دے آیت تا نو دا فیما تعیمون روس تو راغل دے دا اتقو ٹکے دھرے پیرے ایزا مت تقو و آمنو و عمل الصالحات چی او سڑے دے چی اگر کی تقوی پیدا شما او ایمان اظہار او کو نیک اعمال او کړل دا اسلام شو عامل الصالحات نیک اعمال دي کنه نو دا اسلام شو ځکه چې دا نیک عمل تعلق د ظاهر سره ده په باطن کې هونه کمل نه باطن کې هو ایمانی نو بیا ورپسې څه دي ثم التقوا بیا نور په تقوا کې دی مخکې لړ ځکه تقوا خو ټول خلکو سره یو شان نه ده کنه هر سړي ځان ځان له تقوا ده نو ثم التقوا د بیا تقوا اختیار کړه نو پای کې نور مخکې لړ و امنو او په ایمان کې هم نور ترقی وکړه نو ګوره دې کې ورسره د عامل صالحات ذکر نشته په دې دویم کې ځکه چې دا خبره ایمان ته لاړه تش ایمان نو هغه ایمان شو نه نه پوه شو کنه ګوره دې لومبنی کې ورسره عامل صالحات ده دې نه پته ولګي چې دې لومبنی نه مراد اسلام نه ثم التقوا بیا په تقوا کې دې نور په بره لړ نو امنو اصل ایمان حاصل کچا غزلو والے ایمان دې نوږي کې د عامل صالحات ذکر نشته وسره ثم التقوا بیا په تقوا کې نور په بره لړ نو احسنو احسان تور سیدا نو الله يحب المحسنين دا الله خو اصل خوخه احسان والا خلق ته دا دې دا مطلب نه چې ایمان والے نه دي خوخه خو دا دې دا مطلب دې چې اصل قرب خو هغه چاته حاصلېږي چې چا کې احسان یې چې دغه هر وخت په دې سوچ کې چې وینې مې نو دې غلط څنګه خوځي او کنه چې سړي ته دا پوه دی چې هغه ګوټکې کیمرا لګېدلې ده نو داسې په پام پام باندې خوځي او کنه هغه کې بایومیټرک مې لګولې دی اوس په مدرسه کې بایومیټرک شي نو چې سار راځي کنه خلق نو هلته ګوته لګي
او استادان ماته د دې سپل انجاړولي خپل وی لانجاړولي دي ځکه چې ته خو خپل پیریډ ته ناشې نو که سړی پنځه منټه لیټ راغی او که اته منټه لیټ راغی نو بس زه به دې څه خبرېږم زما خو ځان له پیریډ دی اوس هغه هر مازدیګر زه ګورم نو هغه ماکېږي چې دې شپږ منټه لیټ و دې درې منټه لیټ و نو مې دا به زه په میاشت پس دې یو هغه جوړوم بیا سمری غوندې ده ته مې ریشا هغه هغه کړی و هغه ما سره آی پیډ دی نو هغې کې هغه د هغې خپل سافټویر دی هغه پکې یو کس اچولی دی بس تاریخ وخا او هغه شی به راځي چې دې روز باندې په دې دونه منټه لیټ و او بیا واپس کې دونه منټه د وخت تللی دی او او ټي پکې هم لیکلی او ټي اوور ټایم یعنې دې د یوې نه وروستو دې دونه منټه لیټ تللی دی او بیا سیلری رپورٹ پکې هم دی چې ته تا ته اجازت دی چې ته د تنخوا نه دونه کټکولی شي دونه دونه منټه چونکې دی لیټ و سړی ته دا پته یې کنه چې دا دا خو به کله کېدی شي مشین خراب وي کله بجلی تلی کله بس چلی خو د خدای نظام کې خو فرق نه راځي نو یو یو سیکنډ ریکارډ کیږي یو یو سیکنډ ریکارډ کیږي چې دی وخت کې دا کوله دی وخت کې دا کوله دی وخت کې دا او حسل ما فی الصدور ها دا مو سره یو ټکی ویلی دی د حسل ما فی الصدور دا معنی ده چې په سینو کې څه وو نو به ټول ښکاري چې په سینو کې څه وو به ټول ښکاري چې سړی بلا روان و او د ده نظر په پردی زنانه ولګېد نو لومبني نظر کې د ده په ذهن کې څه وو چې بیا سترګې داسې کړې بیا وته وکتو نو بیا په ذهن کې څه وو نو دی به مې ورسره لیکلی چې ذهن کې څه وو دلته خو بس سړی سار ګوته ولګي په ټولو سرکاري ادارو کې دغه شان چل دی چې سار ګوته ولګي وزیر کې ځنه نو بس بیا اوځي ګرځي یوې بجې بیا را پیدا شي بیا ګوته ولګي داسې خو هلته به نه کنه نو دا اصل کې د حدیث جبریل هغه درې سټپ دي چې هغه په دې ځای کې بیان شوي دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تحرموا تاسو ما حراموا طیبات ما پاکیزه هغه سیزونه احل الله لكم چې کوم الله تاسو د پاره حلال کړی دی ولا تعتدوا او د حد نه تیری مکوي ان الله لا يحب المعتدين بشک الله پاک نخوخی د حد نه تیری کوونکی وکلو او اخره مما رزقكم الله هغه چې کوم تاسو له الله درکړي دي حلالاً حلال سيزونه طيباً پاکیزه واتقوا الله الذي او ويريږي د هغه الله نه انتم به مؤمنون چې پچا تاسو ایمان راوړی دي لا يؤاخذكم الله نرانیسی تاسو الله پاک باللغو بیهوده فی ایمانکم ستاسو قسمونو باندې ولیکن یؤاخذکم ولیکن تاسو رانیسی با بما عقدتم الایمان پا اغی قسمونو چې ستاسو کلک اراده کړی فکفارته نو پس داغه کفاره دا ده اطعام عشرت مساکین خوراک خورول پلسو مسکینانو من اوسط ما تطعمون متوسط هغه چې کم تاسو خوروي اهلیکم خپل کور والو او کسوتهم او یا په هغې باندې هغې ته جامع ورکول دي او تحریر رقبه او یا غلام ازادول دي فمن لم یجد پا
پس هغه څوک چې نمومي فصيام ثلاثه ايام نو پاغه لازم دي روزه درې ذالک کفاره ایمانکم دا کفاره دا ستاسو د قسمونو اذا حلفتم چکل تاسو قسم اخره واحفظوا ایمانکم او تاسو حفاظت وکړئ د خپل قسمونو کذالک یبین الله دک قرنگی بیانی اللہ پاک لکم تاسو تا آیاتی آیتو نخپل لعلکم تشکرون دا دید پارا چی تاسو شکر و باسے یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو انما الخمر بے شک شراب والميسر او جواري والانصاب او بوتان والازلام او لاتري رجس من عمل الشيطان پلیت سیزونه دی د شیطان د اعمالونه فاجتنبوه پس تاسو ته ځان اوساته لعلكم تفلحون دے دا پارا چتا سو کامیاب شہ انما یرید الشیطان بے شک ارادہ کئی شیطان ان یوقع بینکم چوا چی استا سو پمینس کے العداوتا دشمنی والبغضاء او بغض فی الخمر دا شراب دا وجہ والمیسر او د جواره د وجه ويصدكم او منکی تاسو عن ذکر الله د الله د یادنا وعن الصلاه او د منزنا فهل انتم منتهون نو آیا تاسو منکیږي واطيعوا الله واطيعوا الرسول او اطاعتو کې د الله پاک او اطاعتو کې د هغه رسول واحذروا او ویریږه فان تولیتم کچره تاسو مخ وګرځو فاعلموا نو پوه شئ انما علی رسولنا چې زمونږ په پیغمبر باندې شته دی البلاغ المبین پیغام رسول خکاره لیس علی الذین آمنو نشت دے پا آغی خلقو چی چا ایمان روڑے دے وعملو الصالحات او نیک عمال کئی جناح سگنا فی ما تعمو پا آغی شرابو کی چی کم اسکلی دی اذا مت تقو پا اغا وقت کی چکل دی تقوی اختیار کی و آمنو او ایمان برقرار اساتی و عملو الصالحات او نیک اعمال اختیار او کی سمت تقو و آمنو بیاد نور تقوی اختیار کی او ایمان اساتی سمت تقو و احسنو بیا نور تقوی اختیار کیو احسان تورسی واللہ یحب المحسنین او اللہ پاک مین کئی احسان کون کو سرا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار